کاروان د سلفیت تارا روان دی عالمان مفتی حضرت علی پشن قابل مفتیان مفتی حضرت علی پشن قابل مفتیان کاروان د سلفیت د خپل نظم فرمایش کول کې رور ندي لکه هر یو عبدالله شاهین قاری شهید الله دیروی او خصوصا فرمایش کړی دی ډیر ګران او محترم رور ابو حمزه عبدالرحمن سلفی او زاهد الله دیروی او شاعر دی ابو سیام سهیل احمد سلفی او په आवाज د ګران رور محترم وقاص قابی دی عالمان مفتی حضرت علی پشن قابل مفتیان مفتی حضرت علی پشن قابل مفتیان رازا پمینا منا در توایو مرحبا مفتی سے پمنگرانی قربان شمالتا مفتی سے پمنگرانی قربان شمالتا قرآن او د سنت خدمت کوي خل داعیانا مفتی حضرت علی پشن قابل مفتیان مفتی حضرت علی پشن قابل مفتیان کاروان د سلفیت تارا روان دی عالمان مفتی حضرت علی پشن قابل مفتیان مفتی حضرت علی پشن قابل مفتیان ردنا پا بدعات و راسمات باکوی کتاب او د سنت آواز بهر خراسوی کتاب او د سنت آواز بهر خراسوی د چاوی رو نکړي ستا مدد وکړي رحمان مفتی حضرت علی پشن قابل مفتیان مفتی حضرت علی پشن قابل مفتیان کاروان د سلفیت تارا روان دی عالمان مفتی حضرت علی پشن قابل مفتیان مفتی حضرت علی پشن قابل مفتیان استقامت دعا کو اللہ نظر تگرانا آبادو سے آباد زمون دزلو درمانا آبادو سے آبادو زمون دزلو درمانا دستا دوجی زکا پریشان دی بدعتیانا مفتی حضرت علی پشن قابل مفتیان مفتی حضرت علی پشن قابل مفتیان کاروان د سلفیت تارا روان دی عالمان مفتی حضرت علی پشن قابل مفتیان مفتی حضرت علی پشن قابل مفتیان زاهد الله دیروی هم در توای تبریکی شاعر ابو سیام باندې راغلی خوشالی شاعر ابو سیام باندې راغلی خوشالی خوشال درته هم ډیر دي زمون واړه سلفیان مفتی حضرت علی پشن قابل مفتیان مفتی حضرت علی پشن قابل مفتیان کاروان د سلفیت ترا روان دی عالمان مفتی حضرت علی پشن قابل مفتیان مفتی حضرت علی پشن قابل مفتیان